دا یهودیانو عجیبه سوچ دی، دا غواړي چې د مسلمان زیات نه زیات بدی له لعب کې مصروف وي چې عباداتو نه دا بس لرې پاتې شي. هغې دپاره ته مختلف پیکیجونه کړي، یاره دومره لوډ وکړه، دومره منټ دي او دومره میسیج دي او دومره ایم بیز دي. بیا موږ څه کوو چې کله پیکیج وکړو بیا دا کوشش کوو چې یاره دا دومره منټ راغلي، پیسې م یو لږ شان پیسې خرڅوي چې دا غونډ زه استعمال کړم. نو بس بیا موبایل ته اوزګار ناستو، کله یو ته ټلیفون کوه، کله بل ته ټلیفون کوه، کله میس کال یې کوه، کله میسیجونه کوه. لہذا هر هغه کال چا سره ته رابطه کول غواړې هغه په دې نیت باندې وي چې دا زه تنګ کم، دا شریعت کې جایز نه دي. ولې مسلمان تنګول جایز نه دي. همدغه رنګې تاسو میسیجونه فري دي، دبه دب میسیجونه، یا سلام یا خداحافظ یا هر څه دي، خو 25 میسیجونه یو نمبر ته کوي. هغه غریب موبایل نه ګرېستی، یو میسیج نه یې پړاو کړی، 25 نور راغلي وي. چونکې دې کې بل مسلمان ته ضرر او تکلیف دی. داسې میسیجونه بېجا بغیر د ضرورته دا هم جایز نه دي. او هلته حدیث کې راغلو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. کامل مسلمان هغه دی چې هغې د ژبې او لاس نه بل مسلمان محفوظ وي، هغې ته ضرر او تکلیف نه وي. دلته ستا د میسیجونه او ستا د فضول کلونو نه بل مسلمان ته تکلیف دی، نه شریعت ته دې نه هم منې کړي چې دا هم مه کوه. بل مسلمان ته تکلیف رسول دا جایز نه دي.